ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم مسلمانان ورونو دغا دنیا چکل اللہ تعالی پیدا کړه او بیا آدم علیہ الصلات والسلام پیدا کولونو فرشتو ته وی چې انی جاعل فی الارض خلیفہ زدی دنیا کې خپل نائب او خپل ایجنٹ پیدا کوم او تاسو ته دا معلومه ده اکثر تاسو کې تعلیم یافته خلق دی چې ایجنٹ دی یو کمپنی هغه ته کمپنی یو سرکل او یو دایره راخی او هغه ته د هغه اختیارات او طریقه کار دواړه وروخی او ورته وایي د دې دایرې نه به بهر نه وځي او خپل عمل به دې دایره کې دننه دننه کې د دې کمپنۍ د فائدې دپاره. اوس دغه ایجنټ چې څو پورې دغه دایره کې دننه دننه دغه کار کوي نو تر هغې پورې کمپنی او باس ته هم خوشحالی او که بل فرض دی یا کوتاهي وکړي او یا د دې پولې نه او د دې سرکل او دایرې نه واوړي نو بیا دغه باس او مشر او کمپنی ته نه جواب طلبي کوي او که کمپنۍ ته نقصان رسولی نو هغه کمپنی ولا سزا هم ورکوي یا له ده خلاف کیس هم کوي. اوس مونږ په حیث د انسان دا د الله تعالی ایجنټان یو او د ایجنټ کار هم دغه دی چې الله ته به ګوري چې د مونږ ته کومه دایره راښکلې ده او څه احکام هغې مونږ ته متوجه کړي دي نو په دې کې کوتاهي هم جرم دی او د دې دایرې نه بهر وتل هم جرم دی. او تاسو ته به یو مثال درکم. اوس خو اراټونه ختم شو. پخوا به اراټ باندې غویې ګرځېده او اوبه به یې راایستې نو مونږ هم هغه ته یو دایره راښکلې وه چې تاسو به ورته پیړ وي او دې دپاره چې دې دې پیړ نه ونځي نو دې غاړې ته به هم یو پړی والا اچولی وو هغه منځني لرګي سره به هم تړلی وو چې هغې ته به یې غړوندې وي. د دې دواړو سیزونو حاصل داو چې دا غویې پابند ردی چې دې به دې دایره کې دننه ګرځي نو که نه به ګرځېده اوبه درېده نو یا به ورته تا د پټي نه کوم ځای چې رمبي باندې به دې اوبه اړولې یا به دې ورته هی وي هغه به روان شو او که بیا به هم نو یوه لخته به دې راواستم لاره به دې راواچول ځکه د کوتاهي کوله. او که دغه غویې کله دا غړوندې داسې والې وې او شلولې وې او کوشش یې کړی وی چې دې د دې پیړ د دایرې نه بهر وځي نو خپل سر به یې خوړلی او الټه وه په دې کوی کې پروت و. بس بغینهی داسې ووایي مونږ اراټي غویان یو د خدای. نو دغه اراټي غویان نه خو به دی ادرېږي ګرځي به تسلسل سره. او نمبر دویم دا چې دوی به دغه پیړ نه او دغه دایرې نه بهر نه وځي. علامه فرمایي چې ګو فکر خدادار سے روشن ہے زمانہ ولی آزادی یہ افکار ہے ابلیس کی ایجاد. اس مونږ د آزادۍ زمانہ کې اوسېږو او خدای دې دا شیطان پسې دویم نمبر ژوندی ساتي د دې مرګري چینه ولې ده دا ټلیفون دا شیطان پسې دویم نمبر دی بلکې ما ورته وی ما دا اوس د شیطان نه لږ وړاندې شوی دی. دې زمونږ د بچو د عزت جنازې وویستې دې د معزز خلکو ګرانۍ تباه و برباد کړې. او ولې اوس ټیکنالوژي د ته مخه نشي نیولې. ټیکنالوژي خو چې یو ځل اگزیسټنس کې راغله دا به روان دی ځکه دا د دنیا نظام په یو خط مستقیم روان دی او چې په خط مستقیم را روان دی پای کې یو ټرن نی بس نیغ به دې په مخه. اوس مونږ د دې وجې ماضي یادو یاره ښه وخت اجرې آبادې وي ښه وخت مشران به پکې ناست و سړي به ته څه واورېدل صحیح. اوس دا په خط مستقیم کې دا یو شی دی چې روان و اوس چې کوم ځای ته رسېدلی هغې نه په مخ کې به دې په شا راتلل نشته بس اجرې لاړې نو چې لاړې لاړې عزیزانو اوس ته به څه کې انسان په دې مکلف دی چې په معروضي حالاتو کې به دې شیونه چینلایز کوي لکه د سیلاب اوبه راشي نو هغې ته مخ خو نشي نیولی نو ورته دیوال تړلی شي او که تاسو خپل خر ته په شکال کې دیوال وټول کړی به تباه برباد کوي صحیح ده. نو ته صرف دا کولی شي چې هغې ته غاړو ته پیچنو وي
او هغه چینلایز کې چې په آسانای باندې د کرنګي ورتیری کې چې دې کلی ته آبادی ته نقصان اونر رسی لکه دا سیلاب وو ملمنی او تاسو پښتو کې وای چې کوم ملمنه خلاصېږي نه بس ډېر ډېر ورته خاندا نو خندا دا چې بس زر ولا ډوډۍ راړا ورته ملمنه دا بستر دا او دا کټي او دا فلان یعنی په چینل کې چې سبا سار وختي رخصت شي محترم ورونو نو عرض مې کور تاسو خدمت کې دا مثالونه تاسو ته لپاره در کوم چې دا خبره ستاسو د عقل تران نږدې شي عزیزانو مونږ انسانان دا د الله تعالی ایجنټان او د الله نائبان یو اوس د دنیا نظام چلولو لپاره الله تعالی د انسان کې دوه ایلیمنټس او دوه عناصر پیدا کړی دي یو عنصر ته وای ډیزایر یا ویمز شهوت یا خواهش او دویم عنصر ته وای انټلیکټ مایند یا مینټالټی یا عقل اوس دا دواړه دا بالکل دی یو بل مخالف ځکه چې دا خواهش غواړي چې تانه زناور جوړ کړي زناور څه کوي یو بل پخکر وای زناور څه کوي یو بل باندې چک لګی زناور څه کوي یو بل باندې لتی وای زناور څه کوي د یو بل غوښښ لې نو خواهشات اخو تانه دغه شی مونږ هم دغه کار شروع کړی دی د زناورو نه کم نه یو الله تعالی دې رحم وکړي زمونږ په حلال حرام څه کار شته لږ زور سره بس اخون له خو دې پی که د خریه که د سپی چا سره نه د مرګ فکر شته چا سره نه د خدای فکر شته چا سره نه د آخرت فکر شته چا سره نه د احتساب فکر شته عبدالله بن عمر صاحب رضی الله تعالی عنه حضرت عمر بچے دے او نبی علیہ الصلات والسلام دیر محب و عاشق صحابی دے یعنی زمرا عاشق صحابی کہ پیغمبر علیہ السلام سره په لار روانو نو که حضور علیہ الصلات والسلام په لار کې داسې وکتل د بزان سره خبره نوٹ چې دې نبی علیہ السلام داسې کتل چې په لار به روانو د ګرمای موسم بو چرته وبو به نبی علیہ الصلات والسلام په لفظ مبارک کې روانه ته وبو به اوس کلی د بزان سره نوٹ چې دې چې نبی علیہ السلام وبس کړی وي نو دیکھو دو واورو موسم کیوں پا غلار روانو اچینی لبتو او اغی نبیلہ پر اڈکو اللہ اسکل دے در شاگر دے رسی نافے تاسو اکثر خلقو بحج عمرہ کڑی بقی کی چلار شئی امام مالک در شاگر دے امام ابو حنیفہ در شاگر دے امام نافے دمرا لوی سڑے دے او دا حبشی دے درنگ تک تور دے وقتے تک تور دی او غٹی غٹی شنڈی دی تاسو حبشیان او ایبیسین ان پی جنے افریقنیان صحیح او چکل اللہ تعالی د علم او د تقوا او د کردار په دولت مزین کړی دی نو اسماء نوم واغسته زه غواړم چې سر دغه نوم ته ټیک کړم دا دومره لوی سړی دی او د دې نه لوی معلومیږي چې چا استاد دی زما استاد امام دی امام ابو حنیفه او د چا استاد دی د امام مالک رحمهم الله دې او امام مالک دا دواړه دا یو ځای په بقی کې دفن دي ځکه امام مالک چې وفات ته نږدې شو نو چا ورته حضرت ستا قبر کوم ځای کې جوړ کړو ورته زما د استاد سپوتې جوړ کړي او ګوره ما استاد سره بالکل برابر پرې ول کې ما چې وای زه د استاد د خپل برابر زما سر باندې خو سره برابر دي امام مالک سر دا د امام نافع خو سره برابر دي عزیزانو ادب مو نه خاطر د پلار ادب څه د ګور سره وای د مشر رو ادب څه نشته دا چې سپینګری ادب څه الله تعالی دې رحم وکړي او زمانه ما مرګرو ته وي ما زمون دا کله خو ته علاقه ټوله خو او زمون دا کله خو ما ډیر خو زبا کل پلار را روانو زخی و ادنا طالب سڑیم و میدان او جوانان که چا با سگرٹس کو زر بیشا تا کرده سی یا بے فوری نالای تاو گردو شاید کی اسم کئی و آداب رخصتی او چی آداب رخصت شی نو انسان کی و حیوان کی اس فرق نیستا بلکه دا انسان بیا دا حیوان دا بدتری ابو جال نمتا سو ری دلی دغا ابو جال دا نبی علیہ السلام و السلام سخترین دشمن دغا ابو جال دا پیغمبر علیہ السلام و السلام د وینې درپه او دغه د نفس او د جان درپه حالانکه درې حیثیتو سره د انسان احترام کیږي په معاشره کې نمبر اول ډېر خسته وي نو خلک ورته احترام په نظر ګوري نمبر دویم ډېر مالداري نو خلک ورته احترام په نظر ګوري نمبر دریم ته کې څه کمالي ډېر لوی ډاکټر وي ډېر لوی انجینیر وي ډېر لوی عالم وي نو خلک ورته احترام په نظر باندې ګوري اوس ابو جهل کې دا درې واړه دنیاوي کمالات موجود خسته خو دې دومره چې په ناشنا خلکو به تېرېدی ورته کتل مالدار دومره و چې روم او فارس دواړو سره د اکسپورټ امپورټ بزنس و او کمال یې دا و چې ده به کله کومه فیصله وکړه هغه فیصله به د دنیا په بل عدالت کې په تیاره کې نه چیلنج کېده او د دې وجې نوم به دی خود او لقب ورکړی او نیک نیم سردار ابوالحکم چې دا ابوالحکم دی مین فادر آف جسټس چې دا د ججانو پلار دی د دې فیصله باندې بیا اپیل نه کیږي عزیزانو او چې کله انسان نشه او انسانیت خپل نه کړ
نبی علیہ الصلات والسلام دعوت ته سر ټیک نک نو توسم قران او رسول الانعام کې ابو جهل او داغه متعلق وي اولائک کل انعام بل هم ازل و اولائک هم الغافلون شه منصور شه سبب الله تعالی وی چې ابو جهل خو بیلکه خر دې ټیزونه چي اولائک کل انعام بل هم ازل الله تعالی وی دا زناور زامن دي بلکې دا زناورانو نه املان دي استاد ته چاویل چې ابو جهل لکه شی وته ورته خدای زناور وي لکه نو په شکل صورت خود خلقو نه زیات خيسته سړی وو خو کردار د انسانانو ناظرانو انسان په دې شکل نه انسان کیږي ما جوبه بیان کوم وي ما دې خو ګوري پیغمبران دې لپاره نور اغلی چې شابه منځونه وکړي او شابه روزي ونیسي او له شابه عمره لار شي او شابه حج لار شي ا د پیر پر روزي ونیسي ا د نه د زیارت پر روزي ونیسي نور چې سحر امه ته دې خو خینا غوا دا مونږ ځان له دوه کول او کوشش کو چې خدای له دوه کول عزیزانو بنیادی خبره دارا چته انسان شوی یی کنے انسان شوی دلتڑم بے تا پوس دے انسانیت کی ربوبیت معنی دارا چتا خدای په حیثیت د حاکم نوزان دے په حیثیت د بنده من لے کنے دے من لے صحیح اریو سڑے د خدای په مقام ولار دے اریو سڑے د ربوبیت داوی ته تیار دے ممر گرو تو ممو گلتے جملہ وایو ایکسپٹ یور سیلف پل زان قبول کا ایکسپٹ یور سیلف پل دے سره دنیا نظام ټول برابر سی او ز چ سورم یو لیستم نو باید کی داو چ ز لیستم کوسو کوی چې ته وګټه پیسې وای نه زور تام ته درو وای بس دا یو لیشم او نه مونږ په خپل دا وکړو کوم یو لیش نه ځان نه پینځل لیش ته دا چې په پوندو کې ګمورته یا په پنجو کې ګمورته بس دا یو لوی عذاب دی دې استکبار دنیا ته واغلا صحیح اوس ما او تا چې دا په کمپټیشن کې لګیا یو حلال او حرام سر امتیاز نشتا واړو څنګه طریقې سره به دې سړی نه ما بل دې او کاسته پوس کومه هغه څنګه دی وی بس دې نور خو خبره وای چې څوک ورته وای چې پلانې دوره پیسې وګټلې پاغت ته براش صحیح انا بیا ګولې خو دې ټینشن نو ما دا خو ته ویلو عذاب اخته الله تعالی دې رحم وکړي نبی علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث کې فرمای ان فی ما اوحى الله الی داوود علیه الصلاۃ والسلام من لم یرضى برضائی ولم یصبر علی بلائی ولم یقنع علی غطائی فلیخذ من تحت سمائی ولیتخذ له ربا سوائی عزیزانو نبی علیه الصلاۃ والسلام داوود تا اللہ تعالیٰ وحی کرے وا چھ سوک زما پر رضا راضی نہ دے او زما پو ورکڑی مصیبت صابر نہ دے او زما پو ورکڑی شیبان استرگی نہ دی مڑے دا دری فیصلی کی سوک زما پر رضا راضی نہ دے سوک زما پو مصیبت صابر نہ دے سوک زما پو ورکڑا بان استرگی مڑی نہ دی اللہ تعالیٰ مونگ لے ترٹ را کئی تا سبور ہے کہ نا حکومت یا ترٹ ورکڑا چھ افغانان دیزی صحیح نراؤس کیم تے ہو باسی ہم تے صحیح او مونږه د خدای واسطه سي افغانان سره دښمنۍ ده صحیح اوس مونږه ځان ځان له خوشالي وو مونږه وګین لا ټول مصیبت دی اوس کړی عزیزانو دا مصیبت تا باندې د خپل کردار د وجه راغلی دی دا حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ما ته الله اوې چې د خلکو ته وایي چې لا تشغلوا انفسکم بالدعاء علیهم واشغلوا انفسکم بالتضرع الی کې اکفیکم ملوککم په دې ملک د چا حکومت تیر شه د جرنیلانو صحیح پدې ملک د چا حکومت تیر شو د خزو پدې ملک د چا حکومت تیر شو د سړو تاسو خیر پیدا کړ پکې لګزور سره وای نو خو جره کوم حکومت راځي مونږ وای دعاو کډیر ظالمان دی خدای دې ته باقی نو صحیح نو چې هغه مخکې نه راشي نو بیا موږ غیر اوالي نو الله تعالی وای زکه چې ستا چینل غلط دی ستا لاین غلط دی دې ته به دعا مکه وردنه بعد به تا باندې بدتر راځي خو ما ته لاین برابر کما سره کنکشن ټیک کا کې اکثیکم ملوککم چې دې مصیبتونو نه خلاص کړم نو مونږ امریکا کې مونږ یو جمله وایو بیک ټو دی بیسکس بیک مونږه بیک ټو دی بیسکس چې واپس بیسکس ته لاړ شه واپس بنیاد ته روټ ته جړ ته لاړ شه اوس جړ سره الله سره تعلق و معزز ته زمانه میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارے کے قران ہو کر علامہ د حضور د صحابه در حضور اسلام صحابه حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ فرمایل مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ درس کې به ما چې بر صحابه دا احادیثو کے آثارو کے ذکر کا تو میرے کلام میں ذہن کی خدشہ پیدا ہوا ما بوی چھ دا کار کو عام انسانا نشی کولے چھ دی دا سٹیل جوڑو کو دا فولاد جوڑو کو دا اسپن جوڑو دا تمہارا مضبوط خلق دا دا سٹیل جوڑو کو دا فولاد جوڑو کو دا اسپن جوڑو وی چھ کلام اقبل شیخ حضر شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنیو کا تو وی آغا چھ کم جد دا جوت کو سم رسخ سڑے ہو وی ما وی دا خود یال سو کالا پیر شوی دی او شیخ په خپل ځان ته وایي چې د صحابه خاک پایم د خپل خاورې وې مای کده دا کولی صحابه به دینم زیات کړي خو مونږ ته کتابونه کې راسي دي
اس دغه صحابه علامه تعریف کین او تعریف نه بعد ہوئے چې دوی تعریف قدی غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا دے بتا تا سو ہم چې اغه سہرا سپین شگی دی دا صحاجو مری رحمت دی بلی بلی سو خو بدلی انت سپین شگی کتلی سپین شگی دی ناغوی چې غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا دے جہاں پینو جہاں بانو جہاں گیرو جہاں دارا اغوی کیا صحابہ اصل اس پنی جوڑ خلق نو اجہان پین ہو دا غی درس نظر ہو آئی با دا خیر پا نظر بانے قتل زمونگا لے کہ دا منگا کو نجور رکی سنگ دا پخپا با سنگ بانے سنگ اخپا کی دم چی دا پیسے زماشی ہو دیتے محروم شی غرض میں کیا بتاؤں تم کو وہ سہرا نشی کیا تے جہاں بینو جہاں بانو جہاں گیرو جہاں نارا دا غی خلقو چی ردوی نظر دور رسو بلکہ ذکر کل اوان فاہم صحابہ یو لاک تلیر از درہ کمو بیش دا مسلمانانو دا محمد رسول اللہ دا ولی صلی اللہ علیہ وسلم خدا ماو تا چنان خدای پیغمبر پیجنو تر دی صحابہ دا ولی پیجنو کمون دا غی احسان دے کنی تا سو گورے موجود دور کے امریکا ہم دے چین دا قرضے لان دے دا پا کربونو روپے 37 کرب قرضے دا پا امریکا باندے معاشی قوت دے یعنی آغی ورطا اکنامیکل لائن ہوئی صحیح سیدھا معاشی شیر دے پٹول دنیا خپل پنجا چولے دا دنیا کی چھ کم زائے یورپ کی کم امریکا کی کم زائے چھ کم بازار تا چیز بازار پسر ڈکتے میڈن میڈن چائنا نو معیشت مارے اور نن خود دنیا ٹولے پا معیشت مارے روانہ دا عزیزانو اس ذہن خود دم را تیز دے چھ معاشی طور اگئی دنیا کنٹرول کردے لکہ دزمری پی پنجا ہی خیرہ وچھ الہامی دین ورسر نشتا دا اللہ تعلیم ورسر نشتا سپی اگئی خوری بندران اگئی خوری ماران اغای خوری سندقان اغای خوری او ریتا یوم نا سندق چورتا ملاو شی غرط اغا زیر پشکال کی چلانگ جم کوئی نو بس دغا سی روالی لگ پا پتون بانے کار کئی نو پتون دا سی ہوئی دغا سی خدایت واروا چی سر دا کل موی خوری وجہ زکا چی الہامی دین ورسر نیشتا الحمدللہ وائی چی محمد رسول اللہ سر لگی دلی یہی نی تاسو ما سپیتی شوگان خورل تاسو هم چندخان او چنجی خوړل هلته چې دا په شکال کې باران مارانو شي دا چنجی راوځي بس دغسې غونډۍ غونډۍ اداس پر کې بای کې چې دا څه کچه کچه خوري عزیزانو دې بندر لا دا سر وای په سټک باندې نو ولټه روان دکی نو لاندې ورته یو خانه کې خی نغه کې هغه مازغه او وین او هر څه چې وین هغه کې ټک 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 نو بیا په هغه لوخي کې خې درې سلور رې نه کې چنجی وشي نو چې هغه چنجی وشي بس نو مونږه تلک ورته لګې لګې وګ ورته ورواچي هغه پکې ورواچي دی خوري هغه نه پاره بیا دعوت ورکړي وای نو سپیشل ډیش زوم وانه تاسو لمه یو ځل دا سپیشل او الحمدلله وای چې محمد رسول الله امت یان صلی الله علیه وسلم دا سړی و دې سړی دنیا ته سړی توبو دې انسان دنیا ته انسانیت توبو دې سړی انسانان د خرطوب نه ورزنا ورته نو عزیزانو اوس د سر ربط پیدا کول دا انسانیت خپلول دي ځان انسان جوړول دي آدمیت کا غرض یو هندو شاعر وای کہ آدمیت کا غرض ساما مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا پنڈت ہری چند اختر ہندو دے دیندوان مولا دے صحیح جادو وہ جو سر چڑھ کر بولے یعنی دا محمد مقام دا سرے صلی اللہ علیہ وسلم صرف زاوتا ہے نمنو تولا دنیا ہے منی دا سوچی اور پسی لگیا شی دے منی دل زور ورکی خود دشمنی دا ورسرا نورت مسئلہ نشتا کم دے چی خوبی گی ناگا دا بیسرے زور ورکی کنو ورکی صحیح تو دے دوی لا زور ور کئ داغه شخصیت نو دی جای رضا کارو کا رضا کا او مای منګه مسلمانان ک ډور به ډیر به غلط شو که سو خدای ته کنزلو کینو منګه ډور نه پی غوسه کیو او محمد رسول الله ته وشو کو کو نظر کو منګه او چوس مخافی کړي او وجه دارا چې دا زمونږ مرکز دی ما خو تاسو ته ارټ مثال درک هم اس کې لرګې چې ولاړی ته سو یو سونو مونږ نه یو شو بلکې زو زامنو ته کلا کلا داغي نقشې جوړوم وام چې دا خپل ټول کلچر له اسلاف او واقفي نو ورته هم دې ته کنجن وایو دې ته جن چلن وای یو دې ته دا وای یو دې ته دا وای دې ته ازما یو زیه داغه دا شوک ته چې راشي دلته نن چرته ښاکر زړې کټوای مټوای ګوډي زړې کټوای زړه رنگي او زړې څنګه یو هغه زمو یو کمره دا غېډه کړې ټول چې چرته سمون کې غېل ته ډکړي نغه بیا مار ته بوځ کې دې ته سوې نو زور ته دې ته سپرخې وای و وای دې ته سوې نو زور ته دې ته پیوند وای او وای دې ته سوې دې ته تیر وای وای دې ته سوې دې ته کند وای صحیح تاسو هم د نمونه درځي اللہ تعالیٰ دنیا استعمال ہو کر
الله تعالى فرمائي چې قل هي للذين امنوا قل هي للذين امنوا في الحياه الدنيا خالصه لهم يوم القيامه الله تعالى وې دې دنیا کې د عرص چې می پیدا کړی دي نو دا می پیدا کړی دي اهلی ایمان د پاره چا د پاره اهلی ایمان لکه تاسو دوستان له دعوت ورکې چرګان ورته روز را روز کوي خو خادمان بولي چې په مفت کې خوراک صحیح چې وبګر زین هغه بیا وکړي کوونه خوري نو الله تعالی وای چې دا ایمان والا دا زمام ملمانو دا ارس ما دیل تیار کړی دي دا کافران خو خادمان و نه دی دی د وجه خوراک کوي مونږ نه پیای قبضه وکړه او دا غي وجه دا نه چې مونږ خپل ځان نه پیژندل مونږ خپل ځان په عزتونو ساتو اوس ما سره سوال ما نه استو ما غي ته محسوب پورې چې مولا د خپل علم په خپل قدر نه کړي تر هغه پورې عوام بالکل قدر نه کوي نو مولا ځان بي عزت مولا دغه دین بي عزت مولا دغه دغه علم بي عزت خلک ولې قدر منزلتو کی تا هغه د اسلافو د خپل مشرانو کردار واپس واخله چې دا خلک بیا ستا لاس کولی نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې ایجنټ او نائب او نمائنده دا کار څه دی د مالک اشارو ته قتل د مالک سترګو ته قتل داغه حکم ته قتل داغه ډایرکشن ته قتل داغه هدایاتو ته قتل چې دې په څه خوشحالي صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ایوبد نبی علیہ الصلات والسلام سترګو ته قتل حضور علیہ الصلات و حضرت ابن مسعود سے وہی رضی اللہ تعالی عنہ چې مونږ تاسو په لار اتنه یو باغ کې کیناست او اتفاقا د باغ مالک مونږ سره اوس د صحابه حضور علیہ الصلات والسلام سره اوس وی د آرام د پاره د کجورو باغ کیناست مدینه منوره کې نبی علیہ الصلات والسلام داسې غوونی ته وکتل ناغه کې ګوچه ځوړند وا کجورو ګوچه ځوړند وا نبی علیہ الصلات والسلام صرف دا وې دا خو زیړ شوی دا خو زیړی شوی دی بس ما زین کې راځي دا نبی علیہ الصلات والسلام خواهش ته چیرې کجور او مې بس ما لنګا سراکل بسم الله الرحمن الرحیم نری نری کې باندې صحیح بس په کوم ډول ختم حضور علیہ الصلات والسلام ته آ کجور غراو شو کولې مخ ته کې خو دی وې ما ته وی خپل مسعود بارك الله فيك وفي علمك خدای رستا په علم کې خیر او برکت واسي نو سم چې مونږ د فقهي مسلې فیصله کوو نو مونږ ابن مسعود ته پوښتنه کوي چې هغه څه وایي ځکه حضور علیہ الصلات دا یو ډیر غریب سړی و د بدن د داسې نحیف و نظار بلکې داسې وای دا ډوکې یو ډانچا وه دا ډوکې یو ډانچا وه چې دا کجوري ته خطه نو دا لنګې لږ اوچت شو دا پانډه ښکاره شو نو غوښه مخې هېڅ نه وه ورسره نو یو صحابي ووی وی والله انه لضعیف قسم دی دی خو ډېر کمزوری را پرینوځي کنې دا ډوکې بیا ټول مات شي وی قسم دی دی خو ډېر کمزوری نبی علیه الصلات والسلام ورته داسې وکتل وی والله انه لقوی عند الله د ده ایمان چې څومره مضبوط ته د چا ایمان دومره مضبوط نه لکه ابن مسعود ایمان چې مضبوط دی الله دې زمونږ ایمان مضبوط کړي نو مار کو چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه هغه د حضور علیه السلام دومره متبع و چې په هغه ځای کې که واورې هم ورې دې سخ یخنی به وه هغه به بیا حضرت نافع وایي زه ورسره ما شیخ استاد وایي ما شیخ تاسو په دې یخ موسم کې تږي شوې وایي ما ته نافع تږی نه یم نبی علیه السلام سره په دې لار ته ما غلطه دغه شان وبس کړې وي سو پورې چې د اتباع دا انداز نه خپل کړی تر هغې پورې کامیابی نشته صحیح استاسو به سفل کې استاسو مولیا مولیان پټکی وای بای مولای سر مولیان پټکی نه وای دای په نما ته بل دی مولای سر وای وای تاسو پټکی وای ډیر زور ورکوې دا پټکی وای سر لازم ای سر نما ورته پرتو خوم لازم ای سن دا شرحان خو کته جنگي واچې شو کوپې دې پکې پټ لکه تاسو ستتی او پکې کولا ناغه ما زه ته سبا واچو کنه نور ځان بربند کا بیا په بازار یو شکارو لگا خلک وای چې مولای سر بوتړای یې سنټوریم ته بوتړای دلی ونه شوی دې نو محترم ورونو همیشه زان معزز ساتي د پیغمبر طریقو باندې صلی الله علیه وسلم عزت دغه کې دي او بنیادی خبره دا ده چې موږ د دین په اصل حکمت باندې ځان نه پویو په خبره ځان نه پویو پرون دا ملک کا کال تا اجتماع کې ناستو دا کمدار کاکا دا تا اجتماع کې ناستو نو ما په بیان کې دا سه وې ما دې ملک کا کاوم ټولو مر کافرانه پر صفې کته ما ودو په شریکه کته ما هم کته دوم کته چې کارل مارکس وای او لینن سوی او ستالن سویلیو ادي ټولو کافرانو سویلیو صحیح نو کافرانو فلسفه زکه علم خو کافرانو کتابونو کې مټی دي موږ خو الموجم المفهرس صحیح الموجم المفهرس د ډاکټر سپرینګر کتاب دی او دومره بهتري کتاب په علم حدیث کې او مسلمان عالم نه لیکل کلی صحیح شي لیکل دي زموږ مدرسو کې پروتي ریفرنس ته پاره راخلو چې ته ګور ډاکټر سپرینګر سوې چې دا حدیث چا چا نقل کړی دی نو یې صحیح دی او علم هغه نه حاصله او هغه دې باندې تحقیق کړی دی خو بار تقدیر عرض مې کوښ تاسو خدمت کې نو ما وې ما دې کافرانو فلسفه کته نه خپل مر کړی وی دیکھا جو تیر کا کہ کمین گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی
کو چې ورته منډه تړلیواله دی او بمونه مونږ خلاصول هغه زمانه د بارته دی هغه راته د بمونو مرګري هغه ورته ته قاضي صاحب نن کافر کړي ته ورته ول زناور زمونو په خبره ځان کو یو دې نیم کافر کړي وی هغه وی چې ما او د کافرانه فلسفه کته نازیزانو هر څه ته مې هغه خو مو ما تلګ ما سر راځه چې زه د محمد رسول الله فلسفه باندې پویون راغې نه بعد کار ما سره فلسفه جوړه چې د محمد رسول الله فلسفه باندې پویون د اغینا باد ګوره چې د فلاني فلسفي سویل دی انجل سویل دی د فلاني فلسفي سویل دی فلاني سویل دی موزتن په دې کې څه چینجز راوستل عزیزانو نو عرض مې کو استاد خدمت کې چې عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه اغه تلاوت کوي خو په ولاړې کوي نو وی چې ویلو للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون الله تعالی فرمای بیخ دیوزی دا آغا چاچی آغا متفف دے صحیح دا ساده ترجمه یاد کی مونته بشا منصور شیخ صاحب ساده پختو کی ترجمه کوله نمنګ مولیانو دا ترجمه کو چی خلکو پیس تر خلاص دی اسو صحیح نو افسوس ته متففین دا نو خلک ټول یو بل دغور سم مقصد صحیح الک ویل هلاک ته وای الله تعالی وای بیخ دیوزی دا متففینو نو چې خدای وای بیخ دیوزی دا متففینو صحیح اخو د کائنات خالق دی اغه تاسو له پلانینګ ضرورت شته چې تابعه وو واسي اخو یو کو نو وای ټول دنیا تباہ او برباد ناغه وای پیخ دیو دینه متفقین د خپل غصې اظهار کوي اوس متفق سوق دي نو الله په خپل ذکر کوي الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون چې کله ځان له تلینو پوره تلی و اذا قالوهم او وزنوهم یخسرون او چې کله بل تلی بیا ټنډای وای صحیح نو خدای وای دې دې پیخ دی نو اوس هغه وخت چونکی اقتصادیات کې صرف دغه عملیات اوس خو اقتصادیات دومره ډیو مونږ مایکرو اکنامکس ته ورس پوره سي دلته تاسو ما مدام بشي یو کتاب لیکره نو هغه مال راړه تقریز دا نو مال لګو کته نو هغه صرف کلمات خو فیوریکل هغه کې لیکلي دي چې غربت کا علاج صحیح نو ما ورته محمد امین استاد دا خو د هندو سو کارو ځړي د اخبارو تراشې دي راځم کړی دي ما دنیا دومره وړاندې ترې چې تل اصل کار رو تور پتی را روانه غربا او ما خلق داسدار کتاب واخلی ما غوی کی نس وظیفه پکې خولې د چې دادې اوې د شپې نو د سترو باران در کړو شي صحیح نازانو عرض به کو دا کوم خو په دو په تلې ونی شي ویو نو عرض به کو تاسو خدمت کې چې الله فرمایي چې ویل للمتففين الذين يزكتالوا على الناس يستوفون دا د مایکرو اکنامکس دور دی دلته په کمپیوټر باندې تا چیټ کوي کنه چیټ کوي صحیح ا مختلفې طریقې دي تاسو مضاربت پیژند دور سره وای نه هغه مفتیانو تبلیغیان هغه په دې مضاربت تین تیر کړی تبلیغی بدنام کو مولا تو به بدنام جسټس دوست محمد په خپل ریمارکس کې وې په خپل کامنٹس کې وې چیف جسټس چې مال شرم را دي نو خو دوره مذهبي سړی نه يم خو دغه مولا چې خلق ورته مفتی سی و مولوی سی وې او دغه تبلیغی چې خلق ورته امیر سی وې چې دای خلکو سره دومره لوی دوکا وکړې مون چرته لاړ چا باندې اعتماد وکړو نو زه دې مولایانو صاحبانو ته وایم دا ښه خلک دی خو انسانان خود دې معاشره کې اوسېږي دې وجه کله کله زه په خپل بیان کې ووایم وایم طالبان زما ټول خوښ دي او د هغې وجه دا ده چې د هغې خواهشات نشته بس یو غریبانان دغلته د جوماتونو کې دېره دي او څوک حفظ کوي او څوک نحوه میر وایي څوک سرفمي وایي صحیح او په وچه ډوډۍ ګزاره کوي تاسو زموږ کلي خلک خو ډېر مشهور دي بینظیر صاحب باندې خدای وبخښي نو ماته یو ځل د 15 لکو روپو چک راوړېږ بیا دویم ځل بیا راوړېږ ما دواړه واپس کړ نو ماته وی قاضي صاحب آپ کے مدرسے کے لیے مزید کا بھی انتظام ما ورتے میں محترمہ میرا مدرسہ ہے نہیں میں میرا مدرسہ ہے نہیں اب ما تو یہ دونوں چیک آپ کیش کر دیں تو نیکسٹ ایئر جو پیسے آئیں گے تو اس میں مزید کریں گے میں محترمہ میرا مدرسہ میں مولا نے مجھے جھوٹ بولا میں مولا نے کیا بولا وہ آپ میٹنگ میں نہیں آئے تھے رمضان کا مہینہ تھا تو اس نے کہہ دیا کہ وہ مصروف رہتے ہیں رمضان میں وہ درس میں مصروف رہتے ہیں سینکڑوں طلباء ہوتے ہیں وہاں وہ تو میں سمجھی کہ آپ کا مدرسہ مان مرد میں نہ زما مدرسہ نشتا اگے پزین کے دان رات مدرسہ نشتا پسل گن طالبان دسے مقصد نہ ما ورتے میں زما مدرسہ نشتا زو ورتا خدای دے پارا سبق وام او زما کلی وال ولا خدای دے پارا ڈوڑائے ورتا یہ تو بڑی عجیب سی بات تو کتنے ہوتے میں نے کہا سینکڑوں ہوتے تو آپ کے گاؤں والے ان کو کھلاتے پلاتے ما ورتے میں زما کلی وال اڑے خخ لگتے اگے میدان زان د پار سعادت گنی بچای احسان نہیں اگے کی طالب لڈوڑای ور کی نو خوشحال شی کہ خوش شش سے زما د کور د اللہ پنوں باندې یو دیندار تو وت نو طالبانو خواہشات دی صحیح امای مولیان میں سخ وخی او سمینی خواہ